السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امام غزالی رحمت الله علیه په مکاشفة القلوب صفحه 11 باب نمبر اول باب فی بیان الخوف یو حدیث ذکر کوي. وای په یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه روایت دی چې الله جل جلاله یو ملک پیدا کړی دی. د دې ملک دومره عظیم صورت دی چې وزر په مشرق کې دی بل په مغرب کې دی. دا زموږ له سترګو څخه نهامي دی، موږ یې نه وینو. لکه کرام الکاتبین دوی ملک دي زموږ په راسته او په شفا اوږه باندې ناست دي، موږ یې نه وینو، نه په درانیو او نه په خبرو یې نه وینو، نه رامعلومیږي. دا د الله هم مخلوق لکه ملایکې هغه هم موږ تر سترګو باندې نه لیدل کېږي، خو چې هغه باطني سترګې د انسان صفا سي چې هغه په تصوف او په طریقت باندې تزکیه د باطن راسي، هغه مقام ته د ولایت انسان ورسیږي، ولي الله ځین جوړ سي، بیا الله کشف ورته وکړي، الله جل جلاله هغه بیا ملایکې هم په وویني، کشف القبور قبرو حالات هم په وویني، د آخرت حالات هم په وویني. په حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ملک پیدا کړی ده، یو وزر پر شرق بل پر غرب دی، ورأسه تحت العرش، سر تر عرش عظیم لاندې دی. عرش عظیم دومره غټ عظیم مخلوق الله پیدا کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي عرش عظیم دومره غټ دی، د اوم ځکه و اسمانونو دومره کشنی ورته معلومیږي لکه د دنیا په مابینځ کې چې یو کړه بنګړی د ښځې وغورځوي، بنګړی څومره د دنیا په مابینځ کې کوچنی معلومیږي، دا ټوله دنیا او ما فيها هغه و د عرش عظیم ته دومره کوچنی معلومیږي. نو د دغه ملایکې سر د عرش عظیم هغه تر لاندې یې سر دی. ورجلاه تحت الارض سابعه، پښې په اومه مځکه کې دي. وعليه بعدد خلق الله تعالی عریش، د الله د مخلوق پر اندازه پر دغه ملایکې باندې بیشتان دي. نو په اذا رسول الله صلی الله علیه وسلم هر وخت چې انسان که نر وي که ښځه وي درود ووایي من امتي علی، زما له امت څخه چې هر څوک پر ما باندې درود ووایي، امره الله تعالی، الله د ملک ته امر وکړي بان ینغمس فی بحر، چې په هغه بحر کې د رحمت چې د عرش عظیم لاندې یو بحر دی، هغه د رحمت بحر دی، هغه یو دریاب دی چې هغه د رحمت په اوبو کې ولاړې دي. الله جل جلاله ورته ووایي چې په دغه بحر کې غوټه سه، په دې دریاب کې غوټه سه. فینغمس فیه، دغه ملک غوټه سي په دې دریاب کې، ثم یخرج، بیا راوځي له دې دریاب څخه د خپل وزران وڅنډي، د خپل وزران ټکوي، خو د هغه د وزرانو څخه چې کم څاڅکي راولیږي د هغه څاڅکو څخه الله جل جلاله بل ملک پیدا کړي. دغه ملک چې له دغه څاڅکو څخه پیدا سوله استغفر له الی یوم القیامه، دغه چا د پاره چې پر محمد صلی الله علیه وسلم بارک باندې درود وایي تر ورځ تر قیامت پورې دغه ملک استغفار الله روای چې یا رب دا پلانکې وبخښه، یا رب دا پلانکې وبخښه. محترمین ورونو، موږ الله هغه مخلوق پیدا کړی چې افضل په مخلوقات کې د انسانیت لباس دی، بیا په انسانیت کې افضل د امتو پیدا کړیو. محترمین ورونو، یو شی چې اصل کیږي، یو شی چې قدر پیدا کوي په درو شانو وجوه باندې، یا به شی په بازار کې شاټ وي نه په پیدا کیږي، بیا هغه شی ګران وي، یا هغه شی به اصل کې قیمتي وي لکه سره زر یا سپین زر، یا به هغه شی د یو ښه چا د لاس وي، د باچا د لاس وي. تاسو په دنیا کې نه وینئ چې یو ښه فوټبال کوي، یو ښه د کرکټ لوبغاړی د هغه د لاس شی په ډیرو روپو باندې خرڅیږي. نو دغه امت چې قدر پیدا کړی دی، قدر لري. انبیاء علیه الصلاة والسلام دا ارزو کړی دی چې یا رب موږ د رسول الله په امت کې حساب ک. ابراهیم خلیل الله، موسی کلیم الله علیه الصلاة والسلام دې ټولو دا ارزو درلوده چې یا رب موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت کې حساب ک. پر دې به بیا ان شاء الله الرحمن موږ ځان ته خپرونه و بیان کو چې دا امت مرحومه د دې امت په ځای دا امت ولې قدر پیدا کړي. دا نه دی چې امتونه شارتي، نور امتونه نسته، مخلوق نور نسته، د الله جل جلاله مخلوقات نور نسته، مخلوقات بیخي ډیر دي. موږ په دې وجه قدر نه لرو چې موږ شارت نه یو، لږ په دې وجه هم قدر نه لرو چې موږ هغه اصل نه یو، له چیش پیدا یو، من نطفة له مردار نطفه پیدا یو، له مردار ځای راوځو، بیا د مور رحم ته ځو، هغه مردار رحم کې جمع کیږو، بیا هلته جمع رالویږو، اصل هم نه یو.
ولیکن قدر چې موږ پیدا کړی دی د محمد صلی الله علیه وسلم مبارک په وجه باندې موږ قدر پیدا کړی دی چې دغه امتیان یو نو یو شی د باچا د لاس شي قدرمن وي نو زموږ باچا محمد صلی الله علیه وسلم مبارک قدرمن دی الله ته نو امت هم پر د قدرمن سو الله دې زموږ ژبې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په درود باندې مشغوله وګرځي الله دې موږ ته د ډیر درود ویلو توفیق راکړي د حدیث امام غزالی رحمت الله علیه مبارک په مکاشفة القلوب سبحان نمبر 11 باب نمبر اول کې ذکر کړی دی والسلام علیکم ورحمت الله